وای نبی رسول الله والسلام مبارک اعلان وکړ صحابه را جمع شه نصيحت کوم مونږ خو وعظونه د دنیا امامانو نه اورېدلې تاسو هر جمعه به د امام نه نصيحت اورئ نن تاسو ته د نبی رسول الله نصيحت وایم جی نبی رسول الله صحابه ته اعلان وکړ صحابه را جمع شه 15 خبرې کوم سو خبرې کوم 15 خبرې کوم اواز رانغه سو خبرې کوم صحابه را جمع شو د الله رسول متوجه شو نبی رسول الله والسلام مبارک وی نصيحت کوم جی مونږ د انسانانو نصيحت پسې ګرځو چې بزرګي مونږ حضرت نصيحت راته وکړه نن تاسو د محمد رسول الله ټول وای صلی الله علیه وسلم نصيحت وی او په هغه کې تصرف دوه خبرې کوم درې نه د ټولو نه مخکې نبی رسول الله صحابو ته وی او صحابو که تاسو وایئ چې زه عبادت گزار جوړ شم که تاسو وایئ چې مونږ عبادت گزار جوړ شو نو ځان د حرامو نه بند کې د دنیا بهترین عبادت گزار به جوړ شي دی ورته یو خبر وکړه نو عبادت گزار خو هسې نه جوړېږي مونږ تاسو ته پته ده که نه مونځونه خو کوو که نه بعد خلک یې جي ډېره زیاته غلبوي پې یاره جي زه خو مونځ 5 وخته کوم جي یاره جي تلاوت هم کوم جي ذکر هم کوم جي خو لیکن که معاملات دې ګډوډ و 1 روپۍ پکې د حرامو وایه یاد ساته زما د طرفو د ممبر نه نن فتوا وره دا فتوا په آل پاکستان کې بیا وګرځوه په آل پاکستان کې یو غټه مدرسه نه چې دارالعلوم غټه حقانیه مدرسه ده هغې ته نه د پاکستان په مدارسو کې د فقیر فتوا وګرځوه چې ستا په روپو کې 1 روپۍ د حرامو روپۍ و د ما محترمو ستا جسم ته ټول مال حرام د عبادات ته نه قبلېږي د ما محترمو یاد ساته ځان مه مړ کوه ګرځې لکه د هندوانو داسې مړه مموس کوه مروجه کوه مزکات کوه هېڅ ته نه کېږي د حرامو 1 روپۍ دی وه نن تاسو ته پته دی په دې اډه کې دوکاندارانو مخې ته رنګټونو والا کېنولي دي تاسو ته پته ده که نه و یاره جي دا پیسې زه خپله نه استعمالوم دا د دوکان کرایې کې ورکوم مونږ داسې وایو که نه دا پیسې زه خپله نه استعمالوم دا د دوکان دی ځان له خپله یو ترکیب جوړ کړی دی الله دې معاف وکړي بیا بدبخته ګرځي قسم دی او دا کوم چې رنګټون واري دغه ته تاسو ته ښکاره کړي د دنیا ذلیل ترین قوم دی الله دې معاف وکړي زه اکثر خبره کوم چې د دې مثال د شیطان دی دا رنګټون والا نه د دې مثال د شیطان دی هلکه یو انسان خپله ځان له ګناه ګوري عریاني راړولې ده د ځان ګناهګار که یو سړی دی چې دا ګناهونه بل له په میموري کارډ کې اچوي نو د خپل ځان هم غر کو برایم خوري مثال د شیطان دی زما الله دې موږ وساتي ته مړ شوې تا یو کس نه عریاني بربنټوب فلم ډرامه دې واچوله ته قبر کې پروت وي هغه فلم او بربنټوب رسي تا ته برابر ګناه در رسېږي الله دې موږ وساتي او تا ته یو خبره کوم دا 1500 روپۍ چې ته د دې رنګټونو نه جوړې کړې بیا کور ته بچوله اوسې څه دی خیال دی زما محترم دا د حرامو مال چې ته یوسې کور ته زه وایم دا ستا تېرېږي څنګه مړه نن دې الله معافي وکړي حرامو له موږ نومونه جوړ کړي دي نومونه سود له موږ سود کوو ښه بنداس انډرپلې نوم یاره جي دا خو انډرپلې ده بیمې راوتې دي بیمې هلکه بیمې کوو خپل نفس د بچو دپاره ګاڼه کړي چې کله مړ شي یاره جي بچو ته به مې مال ملو شي کله چې مړ شي د ما محترم هغه بچي ته چې مال ملو شي راشي د پلار په قبر باندې پرتوخ کته کړي په قبر ونه متیازي وکړي الله دې معافي وکړي دا ما ډېر ولیدل ځان یې بیمه کړی د دې بچي دپاره دا بچی بیا ستا په قبر باندې متیازې کوي د ما محترمو وایي دا زما لعین پلار و تا ورته مال پرېښی دی هغه له بیا ستا د جنازې طریقه نه ور دي ستا جنازه کېږي پلار یې مړ دی تا ول ځان بیمه کړی دی دنیا کې سیټ ته ولاړې ولې یاره جي بس ښخه وې بس نو وایي ښخه وې الله دې معافي وکړي ښخه وې بیا ته داسې وګرځېږي وایه د خپل عمل خبره کوم د خپل ځان ټیک که زما محترم خپل ستا سره که ځي په قبر کې یاد ساته یاد نبی رسول الله مبارک فرمایي که ته وایې چې زه د دنیا بهترین عبادت گزار جوړ شم ځان د حرامو ربن که یاد ساته روپۍ دې د حرامو مثال یې زه اکثر داسې ورکوم غټ دیګ دی راجمع کړی د پیو د دنیا غټ دیګ دی تاسو نه تپوس کوم په هغه دیګ کې دی یو ساس قیمتیا دی واچولې ستاسو څه خیال دی دا پی به اوس کې بیا تاسو ټول نه تپوس کوم په دیګ کې درته یو ساس قیمتیا دی اچوم دا پیس کې تاسو مثال د دې مال داسې دی چې تا 1 روپۍ پکې حرام کړه دغه پلیتو پیو په شان مثال دی الله دې ته موږ وساتي نو نبی رسول الله والسلام مبارک وفرمایل که تاسو د دنیا بهترین عبادت گزار ګرځئ ځان د حرامو نه وساتئ د حرامو نه ځکه ګناه ساتل خو الله دې معافي وکړي ګناه نه خو موږ خپل نفس هسې هم نشو ساتلی الله دې معافي وکړي سلام